پنڈیو د اسلام آباد ترمنځ یو قسم له جنگ دی گٹھی دے چا امکان دے بظاہر چکم سترو سے چکم قبول نہ روان دی پاگی کے دالے گی چی پینڈے با گٹی او دا اسلام آباد دا گٹلو چانسز دیر جات کم دی او اسلام آباد زور لگ گئی نو سیچویشن بڑی جات اگلی ٹرن اپ دی او با بیاد ما کالی دا ادارو دا چا کنٹرول کی نہیں او دا دی احساس اسلام آباد تمشتا نو او شبا شریف چی سیف چکل اسلام آباد کی نو دا سو دینا داداو لگا ہوئے چا اگبا سمرا پریشر واخلی اور سمرا پریشر چرینو بل چالا ورکولی شی آغا آغا شان کس نرے چی آغا چا سارا چرینو انگریزے کی چوی لوک دا ہونز آغا آغا شان کس نرے چی خکری چا در علامی کی یا دغاو کی او بظاہر پا دی دغا کی ماتا چی کم طاقتوار و کامیاب حلقہ کاری نو ماتا پینڈے کاری او فلال خود آغی ماتا شیبا شریف بس ملی بس دا سے بہتا ہوا ہے